مشرانو زما عزیزان زرونو 1300 جمعو راسی ستاسو پا خدمت کے اسلام کے پیدا شوی گمراہ فرقو بیان کوم. دا بیان دا دے دا پارا کوم چی پیتل تک او گوری دا آغا ہم دیر چمکاوی گی اور سرو تک او گوری کہ آغا نا چمکاوی گی نو پیتل سر ندی آغا سر سر دی. دا ذہن کے کینہ وئی کستاسو پمخ کے دا گمراہ فرقی دیر خوگی خوگی خبری ہوگی دیر دا قرآن آیتوں نظر تا بیان کی دیر تاریخ در تا دین بیان کی لیکن چی گمراہ بھی آغا گمراہ دے حق بیا حق دے. اور ماتا ستا تیرے جو مثال اندر کرے ہو چی حق با ہمیشہ دا چون دا پاس و سر بالا بھئی اللہ تعالیٰ دے منگا پا حق باندی پوئی کی اور پا حق اللہ را دے منگ روان کی. درے میں جمعہ دا چی پا خطبہ کی زدہ آیت تلاوت کوم لیکن دا دی ترجمی مقرر تمیلو نشوا من دا دی دا ترجمی نشورو کوم. اللہ تبارک و تعالیٰ پا خفل خوب کلام قرآن پاک کی فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے مومدانو اے داویداران دا ایمان علیکم انفسکم دا خدے حکم منئی دیر پا غور سر ہو رہی علیکم انفسکم اللہ اے ایماندارو اے داویداران دا ایمان تا سباندے دا خپل نفس حفاظت لازم دے دا خپل نفس حفاظت لازم دے لا یضرکم نشی دو کا کو لتا سسو نشی گمراہ کو لتا سسو عزہ تا دے تم کچرے تاسو ہدایت منتی وی کہ تپ سما لار روانی تاسو کگو وگو لارو تا نشی آرو لے ان اللہ مرجعکم جمیعا اللہ تا بطول پیش کی گو فینبعکم بیا باغا منتا اخی واضح بکی آتا بما کنتم تعملون تا پا دنیا کے سکو کمی فرقے پس اتلی حق دے پی جندو کا نا عمر دے پا گمراہ ہے کہ تیر کو او کنا حق پرست ہے کہ دے تیر کو اللہ دے منگا طول حق پرست کی. زما دے دے بیان مقصد ہم دا دے چیز تاسو دے گمراہ فرقونا خبردار کما ہو یو خبر ذہن کے واچ رہی رونو دا بیان چیز کوم دا خدے پا کور کے کوم دا بیان چیز کوم دا جمعے پا روزے کوم دا بیان چی کوم دا رسول اللہ پا منبر باندے کوم زما دے پا خدے قسمی چیز با دروغ پکی نرے آو رہیے دروغ با پکی نرے آغا خبر با کوم چی دا غی ثبوت وی دلیل وی حق وی او چی بیعتا سو نمانے نو خدے دے در تا ہدایت کی زا خدے نزیاد سا نشم کوئی خبری واری دکھا نن دی نمخ کے دو فرقو بیان ماتا ستاو کو یو دا خارجیانو چی آگے دویم شکل دا شیعاگانو دے دمر بیان میں درتاو کچھ استا دا پارا کافی دا اگر چی تفصیل دیر دے دے دویم بیان میں درتا دا قادیانیانو کر چی انگریزانو یو فرقہ پا مسلمانانو کی دا سے پیدا کا چی پا مسلمانانو کی اگر تفرقی واچی دا مسلمان طاقت کمزوری کی مسلمان ٹکڑی ٹکڑی کی دے دا پارا یہ قادیانی فرقہ پیدا کا دا غیم بیانو دا پا قدر ضرورت مستا سپا مخ کے بیان در نر دا درے میں فرقے بیان در تکون تاستا خاص کم چا دیر پا غور غوری دا فرقہ پا پاکستان کے دیر ازیاد رہا تاستا ان دیر قدر کوئی مسلمانان دیر دا غی عزت کئی دیر آغی سر کینی پاسی دیر آغی سر تعلق لری دیر رو تخ خلق وائی لیکن دا اللہ و دا رسول و دا شریعت پر نظر کے دی دیر زلیل اور دیر خراب اور دیر گمراہ کا لگتا وہ امرے دو اس تاسل با پخپل پتہ لگی کہ کم خلق دمرہ گمراہ دی چھے دا اللہ و دا رسول پر نظر کے آگئی زلیل دی تاسو آگئی سر کم سلوک کا ہوئی تاسل با پخپل اس پتہ لگی دین امرہ کی چیز دا بیان دا آگئی فرقے دا تو کم ما تا بغو جگ دے بچیا خندا پرے دا خبر پرے دا جماعت دے اول دا خبر ہو رہی تیرا جمعہ میں دے سکدر وضاحت در تکڑے ہو چھے دے ہندوستان و پا پاکستان کے چھے سوقت انگریزان و حکومت جوڑ شو
اغه وخت په لندن کې ملکه وکټوريا د انګريزانو بادشاه وا ملکه وا سره چې هندستان فتح کړ نو په لندن کې په پارلیمنت کې یو د پارلیمنت ممبر پاسې دو او په پارلیمنت کې دا تقریر وکړو الفاظ داسي وو چې خدای مونږ ته د هندستان په سرزمین باندې قبضه راکړل د امریکای وکټوریا جنډې په ټول هندستان کې اوچتې ولاړې دي عیسی مسیح په برکت سره مونږ کامیاب او کامران شو دا دغه انګریز لارډ دی لارډ د هغې تقریر دی واوره اوس مونږ ټولو ته پکار دي چې خپل پوره قوت په پوره طاقت تاسې یوځای کړو او هندوستان کې عیسائیت خواره کړو ټول خلک په عیسائی مذهب باندې راواړو لاس نه کړ داسې به نه کېږي بابا داسې به نه کېږي دا پارلیمنت کې چې هغه دا خبره وکړه نو قرارداد منظور شو او دغه قرارداد په رڼا کې پادریانو یو سیلاب هندوستان ته راغی یو یو کوڅه کې یو یو محله کې یو یو خار کې دا پادریان وګرځېدل خلکو ته د دولت پیشکش وکړو نوکرۍ پیشکش وکړو ښځې او جینکۍ ورته پیش کړي او دا ورته وویل چې زموږ مذهب ته راوړئ الحمدلله ثم الحمدلله الله تبارک وتعالی هغې ذلیل او رسوا واپس واستول او سوا د هغه هندوانو نه چې هغه ډېر ذلیل ګڼلی شي د هندوانو په نظر کې هم شودر ورته ویلی شي یا هغه میترانو نه چې خلکو کره به جاروګان وهل هغه عیسایان شو لیکن مسلمانانو کې یو کس هم عیسائی نه شو دا برکت د علماو دا برکت د علماو علما میدان ته راوتل او د هغوی سره مقابله وکړه په هر ځای کې هغوی له شکست ورکړه او هغوی دې ځای نه شکست خورده واپس لندن ته لاړ هغوی د تلو نه پس ته ما تاسو ته دا بیان بیا وکړ چې د هغوی په وینا باندې ډېر علما کرام سوله توخی جوړی شو په هغوی باندې د بغاوت مقدمه جوړه شوه سوله توخی جوړی شو زرګونو په تعداد د هغوی تفصیل په تېر جمعې په بیان کې شته چې څه وخت دا بېشمار علما کرام شهیدان کړی شو نو په هندوستان کې عالمانو سره غم پیدا شو چې انګریزان که داسې عالمان دا ډېر اوچت اوچت عالمان داسې شهیدان کوي نو یو ورځ به داسې راشي چې په هندوستان کې به عالم پاتې نشي دی راغون شو په خپلو کې یو مشوره وکړه او دا سعادت دا شرافت الله تبارک وتعالی حضرت شاه ولی الله خاندان ته نصیب کړ داغه اولاد داغه شاګردان داغه مریدان د دین د حفاظت لپاره میدان ته راووت دا عالمان په دوو ټولو کې تقسیم شو ما ته ټول غټې دی دا زموږ تاریخ دی خدای دې وکړي چې تاسو پرې ځان پوهېږي انګریزانو په مقابله کې دا عالمان په دوو ټولو کې تقسیم شو یو ټولی ته مجاهدین بالسیف ویلی شو چې دی به سره د تورې د انګریزانو سره مقابله کوي یو ټولی هغه او یو ټولی د معلمینو د مدرسینو او د مبلغینو جوړ شو هغې خلکو ته دین خول حدیث خول قرآن خیل مسائل خیل او د دین تبلیغ دپاره یې تیار و دا دوه طبقې تیاری شوې لومړۍ طبقه چې هغه د مجاهدینو بسیف د مجاهدینو طبقه وه د هغې مشري د هغې امارت سید احمد بریلوی شهید چې بالاکوټ کې شهید شوی دی هغه ته حواله کړی شو هغه د مسلمانانو هغه جرنیل مقرر شو د مجاهدانو هغه سره په مرګرتیا کې د شاه ولی الله نسی شاه محمد اسماعیل په مرګرتیا کې وو هغه سره په مرګرتیا کې
د دیوبند ټولو عالمانو پیر حاجی امداد الله مهاجر مکی بابا خدای رسول ته وګوره ما د خبر دمو باسه سم کینلې که خوب درځي کور ته لاړ شه. حاجی امداد الله مکی مهاجر مکی دام پاغا ٹولی کی شامل شو. ددین علاوہ رحمت اللہ نام ہے وا دا دالان کے دے شیخ تا سر گوڑے نے اونچا کا دا سر دے اونچا کا کئی درزم ہے سر دے اونچا کون دا جمعہ تے دخلے کور دے سمجھے نا آخر میں گراوی سنی لگے دس کو جمعہ تے راگلے تماشا کوا جسے جانا میں دے سکائی ددین علاوہ دوما تقوا د مدرسین د معلمین د مبلغین دا غی مشر چې په اتفاق سره هغه ټول مشر مقرر کړو هغه مولانا قطب الدین دے شیخ الحدیث ہو دا حدیث و تعلیم ورکو بل اور سر شاہ عبد الغنی دے شیخ القرآن دب قرآن خلق و تخیر بل اور سر مولانا محمد قاسم نامیتوی رحمت اللہ علیہ چچا در لک دے بن بنیا دے خیر بل اور سر رشید احمد گنگوہی ہو چاہا اللہ تعالیٰ دیر لے درجات والا دیر لے برکات والا برکی دیر لے عالم دین بل نور اچت اچت عالمان ور سر اچت آگئی ٹول نامی را تے یادی نہیں جی لیکن داغا مشاران دیچے دے کم نامی ماتا ستا واقس مبلغین اخبر کار شروع کو زیت زی مدرسی کو لوکے مدرسینو درس شروع کو مسلمانان تا قرآن حدیث کھول پکار دی چی دید دین میں خبر شی چی جماعتوں میں کے خوبی نہ نہ کئی دید دین میں خبر شی چی جماعتوں میں کے خندہ نہ کئی دین دا دین نا خبر شی چی دین سرمین و محبت پیدا شی مجاہدان تی جو شی دا دین دا پارا مدرسی کھڑو شی بل طرف تا مجاہدین توری رویس دی اگر انگریزان سر برسر پیکار شو اس تاسو دا ہو رہی بنو دا دا کبھی زمانی واقع چی زتا ستا بیانوم دا 1867 عیسوی دا عیسوی کال دی لس کال شوی دی تقریباً چه انگریزانو پا دیسا علاقہ باندے خپل حکومت قائم کرے گئے 1857 کے اغی حکومت قائم کر اور دو لسو کالو کے اغی چه سمر ظلم کولے شوی کر اور اغی نپستا علماء متحد شو اور بیا داسی اور تحریک شروع شو اس وارے لوں 1861 کے پا پاکستان اور پا ہندوستان کے چه سمر سیاسی پاتائی دی سمر مذہبی پاتائی دی ددید یو نام نوا یو پکنو نہ دیدی مشرو نہ دیدی کشو یو پکنو نو انگریزانو سر جہاد چا کولو علماء چا کولو داچو اسمات آست نامی واخص دے سید احمد شہید چی دا نور پشان دے خکارا پا بالا کوٹ کی داغ قبر موجود دے شہید شو شاہ محمد اسماعیل دا نور پشان دے خکارا پا بالا کوٹ کی داغ قبر دے موجود دے اسم دنیا جی داغ زیارت تک دے علماء انگریزانو خلاف جہاد شروع کرو دا دی مقصد یو دا انگریزان سر مقابلہ کول دا دی وطن تختول او بل اسلام خورول دی دو مقاصد دا پارا دا مجاہدین میدان سر رکھا انگریزان ترا پوٹ لا چی عالمان یو دل جورا کرے دا داغی مشر سید احمد شہید دے اغیی پا دی وطن کی آزادی غواری اسلام غواری انگریزان شرل غواری دا ملکی حکومت ختمون گواری انگریزانو خورم داغی خلاف وارنٹو نجاری کن یو دیو چک مجاہد مولانا محمد جعفر بجے ٹوڑے کے آغاو نیویشو انگریز پا مخ کے پیش کرے شو جج انگریزو انگریز مقدمہ ووردا او حکم یو کو چتا تا دا پانچ سو حکم دے پانچ سی کئی مولانا محمد جعفر
چې ثانی سر سر داغه اوسې دن کې د ثانی سر او داغه نامې سر همیشه محمد جعفر ثانی سر استعمالیږي. هغه چې دا حکم وارد نو هغه انګریز جج ته وکتل وی خندل مسکی شو. انګریز جج ورته وویل چې اے جعفر د مرګ سزا مې درکا د 500 سزا مې درکا ته ونه یریدې ته خفه نه شوې ستا رنګ بدل نه شو ته ورته خاندې. هغه مجاهد وی اے ججا زما مرد الله په لاس کې دی ستا په لاس کې مرد ته ما نشو مړ کولې زما مرد الله په لاس کې دی او هغه د الله د قدرت نه دا بعیده نه ده چې زه به ژوندی یم او ته به مړې. دا یو د حق کلمه وه چې د هغه په ژبه خدای جاري کړه. درې ورځې پس هغه جج مردار شو او مولانا محمد جعفر ثانی سری اللہ پہ فضل و کرم سرا پہ جہاد کے لو حصہ واخستا اور دیر پر شان سرا کا شہید چھو. دا تفصیل نور بیانون کے برازی اس سید احمد شہید مولانا محمد اسماعیل شاہ محمد اسماعیل ددی اور لوگ فوج تیار شو دا انگریزان مقابلے دفعہ. تاسو کا خپل تاریخ ہو گئے رہی یدی دا ہندوستان رالل رسال پور پا لارا باندی دیتل لارا کی سکان دے مقابلہ ہوکا چا سکان مقابلے دا پار رالل انگریزان وغیلہ گتاور کا چا تاسو دے سر مقابلہ ہوکے سکان میدان تا روات دے رسال پور سر پخوا کے دے سکان سر لو یا مقابلہ ہوشا اور سکان سر انداد مسلمانان ہوکا چاوکا او کم مسلمانانو چې اوس ارباب یادیږي دا اربابان څومره چې دي د دې پلارانو نیکونو هغه وخت کې د سید احمد شهید سره مقابله کړې ده انګریزانو سره یې وفاداري کړې ده انګریزانو ور جاګیرونه ورکړې دي په دې وفادار دی. تاسو چېرته خبرې د خپل تاریخ دا اربابان دا ټول جاګیرداران دا د انګریزانو کوډیانو او د داسې مجاهد خلاف چه اگه پا دی وطن کی آزادی گوختا اسلامی گوختا انگریزانی تختو دا اگه خلاف دی فوج تیار. بالاخر سکانو تخو اگه شکست ورکا لیکن پلا را کی دی دا پارا مشکلات انگریزانو او دی ظالمانو پیدا کر او بالاخر دا بالا کوٹ پا مقام باندے انگریزانو سر چکم مقابلہ ہوشوا اگه کے اگه شہید چھو. دا اگه واقعہ ہو. بل طرف تو سے مبلغین خپل کار شروع کو مدرسین کار شروع پا 1865 کے علماء راغم شو مشورہ پا خپلو کے سراؤں کا او دا دار العلوم دیوبند بنیاد کے 1865 کے دار العلوم دیوبند بنیاد کے خود دار العلوم دیوبند کے اسم دا جو انار بنشتا من لی دل دا اللہ دی تست و مخی دیر مبارک زیده اگر تو ورشی تا تا پتہ لگی لکا مدینی منوری تا چسر لارشی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزی خوا کے زل کی ایک قسم خوشحالی پیدا کی یا قسم اثرات پیدا کی باسی چھ دیو بند مدرسی تا لارشی یا قسم اثرات پا پتا دا اگر بزرگانو پیدا بشی اگر میں نو سمجھتا پا درلوک دیو بند کی یا جماعتو ورکوٹ ہوند جماعتو لیکن دیر نو نو بزرگانو پاکے کی قیام کرو خواجہ اجمیر شریف خواجہ صاحب ہم پکے التا کی چیلہ ہیستے وا دیر اچت اچت بزرگان براتر التا پکے ناستر اگر ورکوٹ ہوند جماعت کے بدر من دیوبند بنیاد کے خوش رنبے استاد مقرر شو رنبے شاگرد تے سبق واسست رنبے استاد محمد محمود سنانو محمود دا رنبے استاد محمد محمود او دا رنبی شاگرد نامو محمود محمود الحسن شیخ الہند دیرن بے شاگرد تاریخ تو دیوبند نہ بیان ہو صرف تاسم پہ دے خبروں لئی کہ علماء کرام دین دا خورو دا پارا مختلف زینوں کے مدرسی شروع دا دیوبند چلے دا پا سہارنپور کے پا ہندوستان کے دا سہارنپور پا ضلع کے واقعہ لے اللہ تعالیٰ دیتا سکون توخی انگریزان دا سکاروں کو سے کہ مولانا محمد قاسم نانوتوی رشید احمد گنگوہی مولانا حافظ محمد زامن
اور نور علماء کرام خلاف وارنٹ جاری کر جدی گرفتار کر اور انگریزان بچے کم لوگ گرفتار کر جو سنگ چنن کشمیر کے ہندوستانان یو کس گرفتار کی بوزی نو سبا داغا لاش کرو تھی جندے کا بیان ناراض یہ انگریزان بچے بوتل عالمان تو بیا جندی ناراض ددی درے والوں خلاف وارنٹ جاری شو خدے دیوں کی چتا سو دی خبریں تو وقت یہ دیں عالمان پکڑ کے راغون سوچے خبر سوچے زم خلاف وارنٹ دے گرفتارین درے والا پٹ شو درے والا پٹ شو چاہتے تپوسو کچھ حضرت میدان کے جنگ دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت تھی تاسو پٹ والی شوئی جواب اور کچھ حضور علیہ السلام و سلام پغار سور کے پٹ شو کافران دلاسا پغار سور کے پٹ شو چاہ سے موقع راشی کہ اسلام تھا اور اسلام سربراہان تو سخت خطرہ بھی ناگی تو شریعت اجازت اور کہیں تاسو پٹ شو درے عرض دی پٹو درے عرض نپس تو میدان تر ہوا تم خلق اور پہلے حضرات تاسو بس وارنٹ دے پولیس کر دی فوج کر دی تاسو سکا ہوئی وہی رو ہوتا ہی جواب کے عرض کو کہ زمین پر مخ کے در رسول اللہ سنت موجود دے آغئی پا غار سور کے درے عرض تیری کڑی ہوئی منگم درے عرض نزیاد میں شکٹے داری پا سنت عمل کر درے عرض پس میدان تر ہوا تم ددی بزرگی دا دی کرامات اور دا اللہ پا دی خصوصی فضل دا نتیجہ وا چھے آغا ما تاستا تیر جمع دا علماء دا شہید کول بیان ہوکو نو دا دی اثر پا دنیا کے دیر زیادہ شو دولی دنیا پا انگریزان ملامت کول بابا تر دیر افسوس دے بابا قبر کے چلار چھے بیا سننا تا خیامت خوب کوا خو خدا دا پارا سے یو سزان سر پارلیمنٹ کے بیا دا قوم نمائندگان راٹول شو اور فیصلہ داو کا چنن نہ پستا دا یو عالم نہ پانسی کا وئی بس دا سلسلہ پری گئی کبھی ٹول دنیا میں کا بدنام آئی انگریزانوں آگا وارنٹ نہ واپس واخست چکم زمگا دے بزرگان خلاف جنگ شو دا بیان با انشاءاللہ دست تفصیل سر بیا بل وقت کون چکم وقت دا دے سلسلے بیان شروع شو من چکم بیان کو غوارم آگے تک وقت دے پہ ہندوستان کے وہ وائسرائے وائسرائے دا ہندوستان بادشاہ بھی دا ملکی نمائندہ بھی دا آغا حکم چلی گی دلتا لکہ دا بادشاہ حکم چی چلی گی گرمہ کے باغت لو دارجیلنگ تا دارجیلنگ پہاڑی علاقہ دا لگا یخ علاقہ دا سنگ چے دلتا کتا سدا گو رہی ایبت آباد نا پاس لارشی دا گلیات تھی نا کیا گلیشو یا بلزشو دا سے جیتا با گورنر کیو اگه نامو دارجیلنگ دارجیلنگ کے چاہتا دم علماء دا دے سرگرمائی رپورٹ راگے نو آغا درے علماء رو وقتن وقم دے درے علماء رو وقت چاہتا دیر مشہور یو لکن کے وغب کتابو نا لکل یو معلمو خلقو تبہ درس ورکو یو عالمو آغا با خلق پا مخ کی تقریر نہ کو گورنر اور تا بیان کو چہ تاسو عالمان گئی منز تاسو کچھ پناہی کو سچ تاسو غور ایدل در کو لیکن دی مسلمانان تا اتفاق کو تا بپرے گئی دی ٹوٹے ٹوٹے گئی دا مسلمانان در نراغون نشی دا عالمان چہ کم راغوتی دی دا انگریزانو خلاف چہ دی سر دی برگر دیانو نکی آج کم لکھوں کے ہو اگر ویلتے صاحب زما خود دخل کو سیادو کار نستا زخو کور پا بیٹا کس کے انم لکھما اور اگر بیا چاپ کی گی دخل کو نما پی جنی انہیں زخل کو تو دریگم داستا کار زن شم کو دیم پاسے دو اگر ویل زخو پیری ما ما تا خو خلق بیت کا راضی جو بیت کی زورتا اللہ اللہ خیمہ چا اللہ اللہ کوا زما خو نور سکتا آوری اور نا نور چاہتا زدہ خبری کوری شو انہیں دا دوارتی واپس شو یو کس پاتی شو یو کس پاتے شو اللہ تعالیٰ دی خپل لعنتو نا پس دا مرگم پا گو رہی دا اسلام دشمنہ دا پارا آغا دا آغا گوہ ویسرہ لاسو نیو دا سو کو راشی چو استاسو دا دو بیان در کو
1857 کے چکم وقت کے انگریزان سر عالمان جنگی دو آغا وقت کے پا ہندوستان کے پا یوپی کے چو اس وقت اتر پردیش ویلی شی یو خار دے بریدی پا آغا خار کے یو معشوم پیدا شو بریدی کے یو معشوم پیدا شو دے چھ پیدا شو ددن نمی محمد کے ددن مور ددن نامہ امن میاں کے خو ددن پلار ددن نامہ احمد میاں کے خو ددن نکر ددن نامہ احمد رضا کے خو دے چھ لے شو ندخ پل نامہ عبد المصطفیٰ کے خو ددن پلار نامہ و نقی علی دا پلار نامہ و نقی علی دا نکل نامہ و رضا علی تاریخ دا لکی چی دا خاندان دا شیعگانو نامین دا شیعگانو دی او دا دا پا زندگی کی چکم عمل دا کرے دے نو ہم دا شیعگانو طرف داری دا دیرہ کرے دا او دا غیر مسئلو تا رشتی آوے دی نو حقیقت کی وہ شیعہ لیکن پہ شیعگان کے ماتا اس نے بیان کرے چی دی کہ یہ مسئلہ دا تقیہ دیور تا تقیہ ہوئی یعنی حق خبرہ ظاہرہی دا پتائی اگر پتول تا دیوئی دیر ہوئی سوابے دے اگر تا تقیہ ہوئی نو دے احمد رضا تمام عمر تقیہ ہو کا وہ شیعہ شیعاتوں پہ خکارہ نکا گئے پتو ساتلے اور صحبہ جانتے مسلمان دے ددخ پر پلار نقیہ دیئے اور دنکر رضا لینا علم حاصل کر کہ آغا پاغا زمانہ کے دیر بے عالمان دے چھ پیدا شو نو دا سے تک تور لکا حبشان چھ توری تک تور دے چھ لے شو نو پہ اس طرح کانے شو یہ اس طرح کار نکو دے چھ زان شو نو ہر وقت با دے سر خوگے در اور ہر وقت با دے تبی نیولے ہو ہر وقت با دے پا گردہ کے در دے دے بیماروں پہ وجہ دے پا دماغ دا سے اثر شئے ہو چھے دے دیر تریخ مزاج ہو دیرے کنزل رہ کولے او کنزل تاسو تا دے کتاب دا رہ کنزل بیانی کم چھے کم دنی کری دی متاسو دا غبو نومی سے چھے پا دے زمانے کے دا دمان دا سے کنزلی ہونے کی او چاہتے کری دی لے لے بزرگان ہوتا لے لے عالمان ہوتا اگر گندہ کنزلی دے کری دی اب آس رشتہ کتاب کی موجود دد نامہ احمد رضا دے پا 1876 کے زوانے ترسے دلو عالم شو دا علم سند اخستے جب دیر تیزا وا دیر کتابوں میں لسلی لیکن یہ شیطانی حرکت پکے کہ دا ہر خبر مخالفت پدکو انگریزان دا پارا دا یو دیر مناسب ہوں دے سڑے ملاو شو ہر سکیمت چاہی ورکر خود اخ پر ایمان پر دارجیلنگ کے دوائسرہ پلاس خرچ کر راگے اور آتلو سرا پر بریلی کے پخپل دارون پخپل پور کے دا عالمان پسے دا کفر مشین شروع کر پیل اچت اچت عالمان پر دا کافر ہوئے پر جا پتاستا کسی داویم کہ ما سر آگا کتاب شتا جتا پکر علامہ اقبال تا کافر بینی دی قائد اعظم محمد علی جنہ تا کافر بینی دی زمانہ دیر اچت عالم کہ ما تاستا سویل دا درمن دیوبن بنیا دیکھو محمد قاسم ناموتوی تا کافر بینی دی رشید احمد گنگوہی تا پنن باندے کافر ورطا بینی دی انداد اللہ مہاجر مکی کہ ما استاستا عرض کن سے لیکن بزرگاں میں لوگوں نے خبر خور دا خدا اللہ تعالیٰ دیر نیک بندگانا امداد اللہ مہاجر مکی چھے دے دیوبند علماء پیرو دے جہاد پہ دوران کے چھے دے پسے وارن شو دے لال مکی معظمی تا ہجرت کے حکم مکہ معظمہ کے لئے دے علم خورول او عمل تا وفات شو او چھے وفات شو تا سو خبر یہی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشربی بھی حضرت خدیجہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا پخپور سر عدد کا بردے پا مکہ معظم کے دا بی بی دا مور پخپور کے ورطزے میں لاشو دمر لوی مقام دے انداد اللہ مکہ حضرت
دے پر کین آستو ٹولو تک دے کفر فتوی ورکے نتیجہ دادا کہ اسم دا دی چے سمر موریدان دی عالمانو تا کافر وئی تبلیغانو تا کافر وئی لوئی بوئی اچت اچت مستند عالمانو تا کافر وئی دا دا آغا آغا سبق دے چے دی طرح رسے دلے عزیزان غط گناہ چکم دو کا چے آغا نیچی معاف کے دے آغا داو کا چے آغا وقت علماء کرام دا انگریزان سارا مقابلے کولا جہاد کولو ندو دا شریعت پر رنا کے فتوہ ورکا چی انگریز سارا جہاد کول کفر دے چا ورکا احمد رضا دا بریلیان دا چی یہ لسمی خوری دا چی قبرون تا سکھ دے کئی دا چی پیان پختو پری دی دا چی نوی جنڈی کولائی دا دین مشر دا فتوہ ورکا چی انگریز سارا جہاد کول کفر دے نتیجہ سوشوا ستاس اغنی سادہ علمان مسلمانان چی عید عمر سردو دا خیال اوکو چی دمر لوی عالم فتوہ ورکنے دا دا ضرور کفر دے نکو جہاد ور سر دا سے بدبخت انگو چی دا آغا خبر اومن رہا جہاد کے شامل نشو لیکن چی کم پا جہاد کے شامل شو اللہ تعالیٰ آغیتا آغا مقاصد نصیب کر چی کم مقام بل چاہتا ندے نصیب شو عزیزانو راشی اس دن احمد رضا متعلق تا سو کوئی کم چھے دے سدے دے نرے نروچ کے ہو خیٹ ہے غطوہ کتابوں نے بس کون عرض بناس تو کتابوں نے بیلے اس کو مرد گرزے دو ہونا آگا کتابوں نے دخل مقصد بیانوں نے بیراتو گول او دا عالمانو خلاف ہے فتوی جاری کول داسی او مذہب پیدا کر پا اسلام کے داسی او تفرقہ پیدا کر پا اسلام کے چنن پٹول پاکستان کے داغت مذہب خلق دی نن زنگا حاکبان نن زنگا وزیران نن زنگا صدر نن زنگا وزیر اعظمہ نن زنگا دول وزیران چے سمرے پا پاکستان کے دی دادا احمد رضا پا مذہب بانی دادی پٹول پا بھی نکے داغت تعلیم شامل دے داغت تعلیم سو داغت تعلیم دوری چه خودے نامی لخودے دے ٹول کار محمد کئی ٹول طاقت محمد سر دے خودے صرف خودے دے جو لینا ہے لے لو محمد سے نتیجہ سوشوا دا خلق پا ذہن کے دا محمد دا قام لگ اوچت حکارشو دا اللہ نا سیوا کول دا پارا بے بل بیان ورکر کہ اللہ بذات خود دا محمد بشکل کے دنیا پر آغلے دے دا محمد محمد نہ دے اللہ دے نعوذ باللہ دا دخل کو ذہن کے واچھو اور تاسو کوئی چیزے دروغ ہے میں یہ کتاب دے دے دا غیر محمد فتاوہ افریقہ سنو میں دے تینزہ کا سوئے سنو میں دے بزور روائی کا نا فتاوہ افریقہ دیر اللہ کو پیسو مانی ملاوی کی بازار کے واقع لے آگے کے لئے واقعہ نکلے دا وہی جبرائیل علیہ السلام را گئے رسول اللہ علیہ وحی روڑا جو رکڑے کی سیدہ حقیقت نہ دے جو رکڑے کی سیدہ دروغ نہیں بورے وہ واقعہ در تا بیانون بدد دا کتاب نا یا وحی روڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا آغا وقت کے یا وفد راغلو آغی سر پا خبروں کے مشغولو جبرائیل تے توجہ ورنک جبرائیل دیر ساتھ ولارو خپو چھے من سوا جلا چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بابا سر گئے غلبا برا دروازی سر با سوا جلا چھے من دے بات توجہ رانک حضور چھے ازگار شو نو جبرائیل تے تپوسو کچھ یا رسول اللہ تعالیٰ قربان نم سو جدا چھتا اللہ یو دیر وی ذات یو وحی میں روڑے گو تا دیتا توجہ ورنکو تاک اغیس وفت سر لگیا وی نو تا فتاوہ کی نکلی دی چھ رسول اللہ ورطا ہوئے چھ جبریلہ دا تو وحی کم زی میں روڑے
کنجی نو رہی روڑے ویل دا اوو آسمانونو دا پاس یو گمبت دے زاغ گمبت نا باہر ولارن او دا گمبت نا دنن نمات آواز رازی کہ لارشاو محمد تدا پیغام رسو وی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبرائیل تاویل چہ تا چری گمبت کے دننا قتلی دی ویلے نا مانو دی قتلی وی لارشا او بور چی گمبت کے دننا سلی پاس آوری دا خبر دا فتح وی افریقہ کی لکلی دی احمد رضا لکلی دی جبرائیل واپس لار چہ گمبت غصور کے اوکت نوی جبرائیل حیران شو وی آغا محمد چی پزمک ہے پریخو دلتا ناس کو نعوذ باللہ سمر دے درو وی محمد اللہ ام آغا وحی راستو اللہ ام آغا وحی راستو اللہ کم کتاب میں در توخ ہے فتاوہ افریقہ وی بو رہی چی درو گئیم کرشتیا آئی کدا خبر اشتا دا سی عقیبہ چی سوک لری نتاس سوائی چی دا مسلمانان دی دا پری دے تولو ناول دا خبر غوری رو تا سو تول لو رہی زمنگا دا مسلمان پا حیثیت سر دا عقیدہ دا چی اللہ یو دے دا غپ ذات کے دا غپ صفاتوں کے شریک نشتا تا سو تولو رہی ستا سن دا عقیدہ دا تا سن دا عقیدہ دا دا باہر مسلمانان ستا سن دا عقیدہ دا اللہ یو دے پا ذات کے او پا صفاتوں کے دا غپ ذات کے او صفاتوں کے شریک نشتا بچیا خان دا ماں بچیا خدای با پر خان دا ماں لو یا فتنہ در تا پسر والا دا کفر تا دیرا کاجی ایمان در نا تختی استاغن دی زنان پاکی غلطی خدای با پر رو را چیتا غلط نش زمین راتی دا دادا چی اللہ یو دے ذاتیم یو دے صفاتیم نور ہی سو پاکی شریف نشتا دیکھتا کم دیکھو اول اللہ سر دا شریک پیدا کر چی محمد اللہ دے دا خوی ذات کے شریک پیدا کر دے پا صفاتو کے شریک دیوی چی محمد عالم الغیب دے خبر تو وکی نہیں گورے دا دی عقیدہ دا چی محمد عالم الغیب دے عالم الغیب ذات صرف دا اللہ دے دا صفت صرف دا اللہ دے ایس سو داخل میں سوا عالم الغیب نشتا لیکن محمد تا اللہ تعالیٰ علم غیب ورکڑے ولیانت عمر کرے دے غوثانت عمر کرے دے لگلے دا ضرورت مطابق محمد رسول اللہ تا عمر کرے ہو لیکن دا علم دا غیب چے کم محمد رسول اللہ سر ہو یا ولیان سر یا غوثان سر دے دا عالم الغیب دا دبی ذاتی علم نہ دے دا عطائی علم دے دا چاور کرے دے والا دبل میں حاصل کرے دے سب وقت پارا کل پکل عالم نہ دی کل پکل علم دا غیب دی سر نشتا لکھ گندے دا ضرورت مطابق اللہ والا ورکڑے نو دے سر دی عالم الغیب نشو لکا دس پر مثال درکم یو سڑے دا او دس پر مسئلو بھی خپوئی دے ماتم گھڑ دے یو سڑے دا مانزا پر مسائلو بھی خپوئی دے دے دا عالم دین شو دے دا دین عالم شو سب دین خودی روئے شے دے قرآن حدیث فقہ دے ٹولی مچے خبر شنی عالم بشی نو دے خالی کپا او دا سبانے پوشو او پا مانزا پوشو نو دے کو عالم دین نشو کہنا اور مطلب میں پوش ہوئی بائی نہیں دا سے کہ اللہ تعالیٰ یہ وقت پارا یہ ضرورت پارا چاہتے ہیں علم غیب بر کرے دے نو آغا لک علم غیب باندے آغا عالم الغیب نشو کل پکل عالم عالم الغیب نشو اور رہی کہنا ہو رہی عزیزان یہ خیپ مسلمانانو کی دا عقیدہ خورا کا ولیان عالم الغیب دی یا دا سے انسان بھائی چیزا گناہ انہوں نے ڈک بھائی دا عالم الغیب دے لے رہنے بھائی دا عالم الغیب دے اسلام کے یو خدا لوے غم پیدا کن مسلمانان پخپلوں کے سر او جنگی دل پھر یہ مسئلہ بھائی دین مسئلہ را پیدا کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاضر اور ناظر دے حاضر اور ناظر دے یعنی ہر ذیک موجود دے ہر ستگوری دا صفت دا اللہ دے دا صفت دا اللہ دے اور زمین عقیدہ دا چھے دا اللہ پا صفت کے سوکم شریک نہ دے
نو محمد د ټول انسانانو نه ټول مخلوقاتو نه برتر دے، بزرگ دے، بہتر دے، افضل دے، لیکن اللہ نہ دے، دا اللہ پا صفت کے شامل نہ دے، دے ہوئے اگا حاضر و ناظر دے، منگوائی اگا حاضر و ناظر نہ دے، اس تاس دے دلیل درکن، تاس معراج واقعہ اور دلیل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرش معلیٰ تا تلو، سوک راغلی اور پسے، تسبان دے تلو، براک، گورا چاہ اگا حاضر و ناظر دے، ہر زے کے حاضر دے، ہر زے کے ناظر دے، نو آگا تا براک سے ضرورت ہو، خو آگا تا صفت حاصل لے، رسے درے با عرش معلیٰ تا کنا، رسے درے با بیت المقدس تا کنا، کوئی نشوی؟ بابا جی لگو لگو رضی دیستا ہو زمان لگو اکشا چا محمد رسول اللہ حاضر و ناظر دے دی دلتا ہوئی اللہم صلی علی محمد اوچت پاس ولی پاس یہ دیکھ یا غدر آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا سب دبی پا محفلونوں کی قتلی بھی ناتو نوشی تقریب نوشی دا طول پاسی اور سلام شروع کی وہی ولی وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے حاضر دے رہا دا عقیدہ باطل دا دی عقیدہ ہی ثبوت نشتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام حاضر و ناظر نہ دے سرگیو غلا وزوانا زمان دا گندہ ترتا پر در رسی اسے میں چھ دیزم از پتال تا لاتش چھ ززو خرم ززان ستاوے کم زیمان ستا تا زکم زمان پر ایک دارمان دے چھ خودے تا پوئی کی گمراہی نہ دے بچ کی تمہارا انسنگو دشی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دا صفت نو درون دیو یا غنور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور بشر نو منگا بشر یو وی اغا بشر نو وی رئی قرآن تا بلا شو اللہ تبارک تعالیٰ فرمائی چی کل یہ مسئلہ دا سے پی خشی چی تا سو پی اتفاق نرازی نو اللہ نا تپوسو کئی رسول نا تپوسو کئی زمین اختلاف را گئے اللہ نے تک اس کو یا اللہ محمد نورو کا بشرو تپوس پکار دی کہ اللہ اجازت رکھے تپوس کو یا اللہ محمد نورو کا بشرو اللہ وی زمان قرآن ہو رہی دا اللہ کلام ہو رہی لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ مانی سے دی لیکن مانی تو غور کہتا سو پخپل کوئی شئی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی بے شک او مومنان ربا دے زمان لے احسان دے چے ما دا دوینا دا چانا دا دوینا چانا دا دوینا پا دوی کے پیغمبر واسطو لو دا دوینا پا دوی کے میں پیغمبر واسطو لو دا فرشتوں نا دا جناتوں نا دا دوینا دا سوک دی اشارہ چاہتا دا مونگتا مومنانو نا مسلمانانو مسلمانان بشر دی کا نور دی بشر دی کا نور مومنان چے بشر دی اللہ فرمائی اے مومنانو بتا سنا می بتا سو کے پیغمبر مجھے حواظ کرو نو ساگا بشر دی کا نور دی کاغی نی چے نور دی نیو بل عقیدہ بداغی خندر گوری جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دا نور نہ پیدا دے فرشتے ٹول دا نور نہ پیدا دے دیکھن لے خبرہ غور سر ہو رہی لویا فتنہ دا باہر خدا دا پارا دے فتنے نظام اساتے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دا نور نہ پیدا دے پس سدرت المنتہا دا وہ آسمانوں نہ پاس اللہ ورتا حکم کئی اے جبرائیل علیہ شاہ دا ابراہیم پخپو کی اسماعیل پروتے ابراہیم پلاس کے چارہ دا دا چاوے چھے دا ابراہیم مرے ترسی اگے نمخ کے لارشا جنت دا گدور بوزا ابراہیم پخپو کے سم لوا او اسماعیل تیرا خلاص کر سمر وقتے قدرت المنتہا باندے اون آسمان نموچت آغازے نرا روانی گی جنت نے گدورے راکھ لی اور پخوا دا دے چی چارد اب اسماعیل مرے تا ارسی گدورے سم لاستو اور مرے دا گدوری پیپریشو
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ته تپوسو کہے جبرائیل ستا رفتار سمره ده پا کم رفتار تو مزل کے نو جواب ورکئی چاہے دخد حبیبا دا علم اللہ ممتند خولے فرشتو تا حساب کتاب نورزی دا علم اللہ ممتند خولے البتا دمرات ما بمدا چزد وہ آسمانون نپاس پا صدرت المنتحا باند موجود ما چار دا ابراہیم دا لاسنا دا اسماعیل مرے تتلا او زد سجت المنتحا نا جنت تا او غزین گبر میرا رو دا ابراہیم خوکی میوا چولو دمرا تیز رفتار میں پا غورز باندے کروا چیزا ما وزر و حور اخستے ہو خبر مورے دا دا دسیشی رفتارو دا نور رفتار دا سر رفتارو دا نور رفتارو نبیا دا محمد رسول اللہ نور دا ټول نورونو نه بهترین نور دی ٹھیک ده کنه اوس تاسو بیا غلط نشئ چرته انسان دو حیثیت دی یو زموږ جسم دی یو زموږ روح دی زموږ جسم د خاورې نه پیدا دی د خاورې نه پیدا شوي خرو خاورې نه پیدا شوي اغوندو او خاورې ته بیا واپس ځو پوه شئ لیکن زموږ روح شیخ دا خو ډېر اهمه خبره ده ته سترګې اړې ده ولیکئ تا شاته مه ګوره زموږ روح ستا روح زما روح د هر انسان روح د نور نه جوړ دی د څه نه هغه د نور نه جوړ دی عالم بالا نه راغلی دی عالم ملکوت نه راغلی دی او چې څه وخت دا روح موږ نه وځي نو بیا اسمانونو ته ځي دا ځمکې ته نه ځي خبر ګورې ده نو چې زموږ روح نورانی دی نہ دا محمد رسول اللہ روح نور دے کنا لیکن دا ٹول دا روح نا دا ٹول دا نور نہ بہترین نور دے کوئی شوئی پا خبر نہ پدے مانو کے کہ دا رسول اللہ نور دا ٹول دا نور نہ بہترین دے دا منو کہ روح نور دے لیکن جسم بشر دے جسم بشر دے پا خبر کوئی شوئی اس وارے عزیزان کستا دمر پورے وین ہم خیر ہو اس سوئی در تک وی دا کمال پا ولیانو کمشتا پا قطبانو کمشتا اغیم ہر دے حاضر و ناظر دی اغیم دیر لطیف جسم لری یہ تاسو سو کئی داغی پا خپو پروزی اغیم اخپل مطلب گوا رئی اغیم دعا گوا رئی اغیم اخپل حاجت گوا رئی آغا بستا سو حاجت پورا کئی حاجت سو پورا کئی دا صفت دا اللہ دے حاجت روا مشکل کو شاہ سوک دے اور دی منتا پا مسلمانا دو پا ذہن کے دعویٰ چولو چی اللہ پرے دی دی پیر لور شئی دیس دا حاجت روا مشکل کو شاہ دے عقیدہ خراب شو کنا مشرک شو کنا چی خدا پرے خود خدا مخلوق تکیر شو مشرک شو کنا پا دی طریقہ استا ایمان واقعی دا فتنہ را کے پیدا کر بیا صاحبہ دا لا سکے دا غیر اللہ نے امداد غختل دا اللہ نے سوا بل انسان نہ کاغا ہر یو حیثیت کے دے اور خصوصاً جدا ولیان دی بزرگان دی دید امداد غوارے کہ مال زیر آکا مال نوکری راکا مال دولت راکا مال خزر راکا مالا صحت را کا خلق کئی دا کا نہ کئی دا فتنہ کم جو نہ پیدا شوا دا دی احمد رضا پیدا کا دا استاس و خزی جب پا قبروں میں لگری گی اور دا قبروں میں توافو نہ کئی اور دا قبروں میں جاروگان کانی پا جان رہی دا سو خبری چی دا شرک دے دا سو خبر لئی دا شرک دے اور چی سو خز شرکو کی پا خز طلاقش خاون بانی طلاقش خدا نہ سوا بل تکیٹا شوا خدای نه سوا بل نه حاجت وغوښته مشرکه شوه نور څه کې راشه دا وګوره نن محرم دی نن شیاګان د خپل ګوړه راوباسي اسبر راوباسي دوی ورته ذل جنه هوي مسلمانان ښځې یو شیاګنه به پکې نه ګوري ما لیدلي کتلې او تحقیق مې کړی دی یو شیاګنه ښځه پکې نه ټول مسلمانان ښځې وي د اسپې لاندې نه نوځي بل طرف نه روځي پو باندھے ورتا پروزی او پا جانڈا باندھے چھے اس پی سردے پا غیر غٹا وا چھے اماما مالا زوئی راک
کم خز چداؤ کا غم مشرے کا شوا پخاون تلا کا شوا کخاون ساتھی حرام ساتھی کا بچی پیدا کی گی حرامیان پیدا کی گی رام رضا کا نا یہ صاحب دادر چاو خیل دا احمد رضا خیل دا احمد رضا در تو خیل اللہ دے پیڑو تا ہدایتو کی اور خدا دے دا غب پہ روکارو تا چکم اگی پس روان دی آگئی تا دنی ہدایتو کی لیکن کہ دا ہدایت قابل نگنی نو خدا دے مسلمانان تے نپا حفاظت کیوں ساتھ عزیزان احمد رضا فرقہ وی دا بریلوی فرقہ جے کم کس یو لسم ورکی بیمارے نہ بچی دا اللہ دا غضب نہ بچی حادثے نہ بچی دا مشکلات نہ بچی مقدمات نہ بچوی جسو کی اولا سمور گئی ما بدے وضاحت خود زر کرے دے خطا سو ہوں گو رہی دا یو لسم وئی ستا ما ٹول کی تابو نے کتلی دی تاس تم اجازت دے وے گو رہی دا یو لسم ثبوت اسلام پا کتابوں کے نشتا شریعت پا کتابوں کے نشتا دا سو شہ دے تپوسو کئی ماں دی سر دیر وقت دیر کرے دی سو عزیزانو معاف کرتا ویلو چا نن خلق ہم دی نن نکو چا ما تا ستا تیرے جنو ویلو چا دے محرم پا میاش کے منگا مسلمانوں تا دا قرآن و دا سنت پا رنا کے دا محرم دا بدعات دا لکچے ناس دے درازے سر دے اللہ تاور کا لطور کا والا وہ بس باہر تو چودہ سکی اسے باہر تو دس سکا منگا مسلمان تا غلط ادارے چکم شی آگان کا یقین میں نکو ہو جاؤں چ حقیقت سجے دا کربلا چکم اصل واقعات دی اگر خلق کو تخایو اور دادی ضرور دی کم بدعات دی کم مشرکانہ افعال دی اغیبا نے خلق کو یوں چی دین زان بچ گئی اور الحمدللہ زمینہ دے جلسو سرا پا خلقو کے دیر بیداری پیدا شئے دیر خلق دے یورانی ویجانوں میں بنی شوی اللہ جو ٹھول منی کی دے یہ دا جلسے منگا کہو دے گا پارا چھ مسلمانان تا پہ فیدہ رسی لیکن من دیر غریبانان من سرا پیسی نشتا نہ انگریزانوں نہ آخلو نہ امریکے نہ آخلو نہ من دا ڈالر غلامانی ہوں نہ دا بلچا تلاس نیسو من ستاسو تبمخ کے جولائی نیسو تاسو نہ غوارو اور ستاسو پدی امداد بانی جلسے کو تیرے جنہوں ماتا ستا خاص تو کو اور زبا دا دیر یقین ہو کہ تاسو پا ذرکے دا اسلام ہی نشتا کہ پا گینٹو دلتا ناس یہی اور تاسو دا اسلام دے بیان تا دے دردناک بیان تا غوگی گئی نو ضرور ستاسو پا ذرکے دا اسلام ہی نوی نو کمی نوی نو تاسو وقت کارا کرے نو چھ دو پہ سو خبر والا نو سیب چھ شمارو مکو نو دا یوی جلسے خرچ نہ جوڑے دوتے نو مسلمانانو اللہ کو بخ کے سرخو کے دے دا پارا دے اسلام تبلیغ کے شامل دے دا پارا پختل رزق کے برکت پیدا کو دے دا پارا دا اللہ محبوب جو دے دا پارا تاسو تا خاص کو نا چے سن بنا سکی گی پدی جولا کے واچوا یو پیکٹ سگریٹ مسکا من دے کے واچوا یو چینک چے مسکا دے کے واچوا مر بنشے پہ اس تاوان دے پہ نکی گی من پلو میلم باندھے لس روپئے شو روپئے میں خرچ کروا دے کے واچوا من اللہ نے قرض ور کا اور چتا اللہ نے ور کے نہ اگر قرض ضائع کی گی نا قیامت پر اللہ دیر پر حساب ڈالے گا خدے کا پارا ماں شرمندہ کرے گا بنو دے راہ سے در تک ناشتے میں دین محبت اور دین بیان در تک ہوں لیکن چنک دا عمل وخراشی دا امتحان وخراشی مجاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہو رہی اور یہ اور یہ حضور فرمائی کہ کم سرے کم جوس بھی کم شوم ددو جیب کے دیر پیسی بھی لیکن ددو پیسوں باندھے شیطان چکو نہ لگو لی شیطان کو چکو نہ لگو لی میں دے باہر پر آرشتے نشی دخلے دلارے دا پارا کجرے غور آرشتے نشی شیطان کو چکو نہ لگو لی محتاسو اندازہ لگے ستاسو جیب کے ہم شیطان چکونے لگونی دی اور کہنا اللہ تعالیٰ دربان فضل کرے گے اور پنیکانوں کے پاس اخیانوں کے نشان ملے گی خدا رہا کر رہا دیر پا زیادہ اخلاصا پجے جولا کرا توا چاہے چھو منگا دا پیزش پک جلسی دی چھو دیر پا شام سرہو کو چھو نشیاغان پا مخی ان شرمی دی کم زکی میں خبر پر اخیان خبر میں کم زکی پر اخیان داستاسو دا حاضرہ نتیجہ دا چاہ کم یاد اندر
ما دا بیان کولو گرتا چی اللہ نے سیوا بل سوکتا حاجت روا مشکل کو شامل دے چا دا خلق تاسو کم طرف آرائی داستا سو ایمان خراب آئی داستا سو اسلام خراب آئی داستا سو دوزخ تراک آگی اور دا صرف اور صرف دا انگریز پر اشارہ باندھا انگریز نے تدا چل خیر ہوتی دی کہ نفاق پیدا کا بھی ٹوٹی ٹوٹی کا نو آگے کے بعد امام آسو زمین یہ خدی دی ورلا دی ننوزی و امام نے بچی ہوا تاسو تدے تجربہ کئی لاشے شیعہ نے خزیدہ نہ کہی مسلمانہ نے خزیدہ کہی اور چبیا کا معصوم پیدا شی اور خدے معصوم ور کی یہ بیا دانا ہے چدا خدے را کرے بیا سوئی وہی دا امام را کرے دا امام پکیر دے دا امام پکیر کی چونکہ وہی دا امام را کرے دے وہ مسلمان زنی لانی لاس ملک دا ہو را زنی پکوری میں چدا کی گی دا خز بیا سوئی دا امام را کرے دے دا امام پکیر دے یہ بیا کے محرم راشی شنا ٹوٹا اور تغالا کے واچی سر وسائے پکے واچی کچکول اور تزورن کی تالا مالا درستے کی دادے امام پکی دے سور کا والا خیر ور کا والا یہ چی خیر ور کے والا یہ پا لسم تاریخ باندے پاگے باندے شربت پاگے باندے کیر پوخ کی او دادے دا امام پاروا دا سے شیرے بدعات دے شرک دے داد اللہ دا رسول ناراضگی دا داد شریعت پر خلاف کار دے اور پدے باندھے اللہ رسول تانا ناراض کی گی خدا رسول عمر نہیں خبر و خز تو آئی کہ دا فساد دے نہ کہی داد دین میں نہ دے داد بے دین مسئلہ دا دا حضرات یو خبر ہو نمون دے لے کہ زدہ دے رب ہو پور پٹور اسلام دا لکھ میں تر یہ پورے دے بدبختہ دے کالا کلوٹو دے پور حبشی دے کانی پور پر پور دلہ بدل کرے پور اسلام دلہ خراب کرے یا اور اسے ادری من باندے دا الزام دے چہ دا عالمان منگا نپری دی چہ رسول اللہ باندے درود ہوائیو من در تا بار بار وینی دی اور بیا در تبائیو چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی پا ما باندے چہ سوک یو دل درود ہوئی لس کرتا اللہ ورطا در رحمت پا نظر گوئی من بتا سو سنگا میں نہیں کہوں چاہتا سو درود نوائی من تا سو میں بلوئی چی درود ہوائی ہر وقت درود ہوائی دے سر اللہ تعالیٰ تاستا در رحمت پر نظر گو دی سوئی دی وئی من درود آئی اور دی وئی چی دا موائی اور من گتا وئی چی موائی کم درود نوائی السلام علیکہ یا رسول اللہ دی وئی کم دا السلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ من گوائی دا موائی دا درود پا کتابوں میں کے نشتہ دا صحابوں نے دی میری دا منگ ہوتا تو جائز نے دی ولی دیکھیں یا رسول اللہ راضی راضی کا نہیں وگنہ ہی دم آتا یا رسول اللہ وہی پکے کا نہیں یا پکے دا خطاب دے دا آواز دے یا فلانیا پاسا لے گدرے گا یا فلانیا مالا لے گی ادھر اوڑا اے فلانیا دیکھو آراشا دا تکے دا آغا چاہ دا پارا دے چاہ آغا حاضر وی آغا موجود وی اور چاہ موجود دے وی غائب وی آغا تا تے یا نشوے لے کہ یا وہ یہ بیاستا عقیدہ غلطی ہے دا دی بیدا مراد دے چاہ آغا حاضر کرنے اور ما اس تا تو ہے چاہ حاضر صرف تا اللہ ذات دے بل سوک حاضر نہ دے کوئی شئی کرنے نو اس عزیزانا چاہ دی ہوئے یا رسول اللہ نو دا دا مطلب دے چاہ دی ہوئے چاہ رسول اللہ جلتا موجود دے اور دا سے ویل دا اللہ پا صفت کے شرک پیدا کو شریک پیدا کو دا شرک دے منگا دا سے مو البتا خدا دے تاسو منگا تو مدینے منگا گرے تا بوزی تیر وی آمین شیختم وی آمین اور چا التلار شہر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے سر ادرے گئی نو زمین عقیدہ دادا کہ حضور علیہ السلام جندے دے دا سے جندے دے لکا زوت چی جندی ہو خدا منگا پردہ کڑے دے اگر زمان خبر اوری دا خبر جواب را کئی سلام اوری دا سلام جواب را کئی درود اوری اور دا درود جواب را کئی انتا نو انتا کہ یا رسول اللہ ہوئے نو جائز دے کہ اگر موجود دے انتا اگر حاضر دے انتا لیکن چی کم دے کہ نشتا انتا یا رسول اللہ موائے پیش ہوئی تا سو بل تا سو لگ دا عربہ پا طریقہ ہوں کوئی کم عربی پا دنیا کے بہترین جب ادا دبی پا شان کے جب ادا نشتا کم وقت یہ چھے قرآن نازل شوئے دے اگر وقت نا
څنګه چې قرآن کې تبدیلی نه ده شوې داسې په عربی ژبه کې هم تبدیلی نه ده شوې. دا د الله یو ډېر لوی کمال ډېر لوی فضل دی. عربی ژبه مقصې دا چې څنګه وه هېڅ تبدیلی پکې نظر راغلې. اوس چې کم دا طالب علمان یا پوهېږي عالمانو ته دلې پته شته چې کم ناپوهه دي هغوی پوهېم لږ غوندې عربی کې کلمه هغه ټکي ته ویلی شي چې د هغې معنی وي. یو خبر چې زه کوم مختصره وي او د هغې معنی وي چې زه م پې پوهېږم او تم پې پوهېږې هغې ته وایي کلمه مفید. څه وایي ورته؟ کلمه مفید. او یو داسې کلمه وي یو داسې خبره وي چې زه یې ووایم زه په مطلب نه پوهېږم او چې ته واورې تم پې نه پوهېږي چې دا څه وایي نو هغې ته وایي کلمه غیر مفید. څه وایي ورته؟ کلمه غیر مفید. اوس د دې مثال در کوم. هغه د اسلم راغی اے اسلم راشا ما چې اے اسلم راشا نو زه په پوه ما چې ما اسلم ته ویل چې دلته راشا اسلم چې واورېده نو هغه پوه شو چې ما اسلم ته ویل چې راشا تاسو چې واورېده تاسو پوه شوئ چې ما اسلم ته ویل چې راشا ټیک ده که لکه په دې خبره تاسو ټول پوه شئ اسلم راشا اے اسلم راشا تاسو ټول پوه شئ چې ما څه ویل او که زه ویم اے اسلم اے اسلم تاسو پوه شئ چې ما څه ویل زما په مطلب پوه شئ زم په پوه نه شئ تاسو په پوه نه شئ اے اسلم الیکم څه ویل الیکم اسلم راته وایي چې څه راته آزاد شه زه هر ورځ ناشته دلته اکثر زه په خپل تقریر کې داسې موقع راشي نو امیر شریعت سید عطا الله شاه بخاری یو واقع بیانوم تاسو له ورته غوښتل دي شاید دا زما خبره ستاسو ذهن ته راشي. هغې به چې کله تقریر کولو نو ماسخوتن به شروع شو نو تر سهار اذانه پورې به تقریر کولو او څوک به خوځېدل نه دومره خوږ آوازه او دومره ښایسته عالم وه. یو ورځ هغه تقریر کولو لویه مدمه وه یو کس د دین جوش نه وویل نعره رساله یا رسول الله. شاه صاحب واورېده داسې ورته وکتل بیا یو ساعت پس ورته وویل صاحبه ته پاسه لږ ودرېږه. هغه ودرېږو تپوس یې تو که ستا نامه څه ده وجي رمضاني ښه رمضاني کېدا بس ورته وویل کېنا کېنا تاسو غږ به زما خبرې ته لږ غور وکړئ دې خبرې ته داسې خبره نه ده. شاه صاحب لګیا دی اوس تقریر کوي ډېر په جوش کې تقریر کوي لګیا دی تقریر په دوران کې آواز یې وکړو مخ رمضاني داسې ناست دی داسې مخ یې کړو او رمضاني رمضاني چې واورېده یو دم پاسې جی شاه صاحب ودرې. شاه صاحب ته پروا مونږ نه تقریر جاری دی. هغه څوک ته چې شاه صاحب څو نه کې ناست یو سات پس شاه صاحب مخ دی خواته اے رمضانی رمضانی بیا پاسه جی شاه صاحب کیا حکم ہے څه حکم دی شاه صاحب. شاه صاحب پروا مونږ نه بیا خپل تقریر جاری دی لږ سات پس بیا لږ سات پس بیا ددرې ځل شاه صاحب داسې آواز وکړو آخر هغه غصه شو کیله ور اوچتې کې اوچتې شو روان شو شاه صاحب نه راته څه نه او دم بس لګیا ما پسې چغې وهي خپه شو او روان شو نو چې روانېدو نو شاه صاحب ورته آواز وکړه راځه رمضاني ودرېږه. په دې آواز ته خپه شوې چې درې ځل ما څلور ځل درته رمضاني رمضاني خپه شوې ویل او چې ته وایې رسول یا رسول الله یا رسول الله یا رسول الله او وایې ورته هېڅ هم نه نو خپه کېږي به نه خپه کېږي نه نه پوه نه شوئ ځان مستړی کو خو تا ورته خیال نه. یو انسان په دې خبره خپه شو چې زما نامه اخلي او ولې هیڅم نه نو چې یو سړی رسول الله ته آواز کوي چې هغه د ډېر عزت او د احترام مقام دی یا رسول الله یا رسول الله یا رسول الله نو سوچ چکا چې رسول الله به نه خپه کیږي په دې خبره چې سړی همتی ویس نه نو اوس مونږ ته څه وایي خلک دا ګوره دا هر څه شیطان ډېر لوی علم لرلو ډېر پوهو دین ډېر پوهېږي دی سره مغه علم دی د شیطان دین مونږ ته څه ولې ته چې قرآن شریف یې یاسین وې که نه وې پاسو ګوره وروره او بردم سریا پاسو ګوره تاسو چې قرآن ولوئ
او سورة یاسین راسی یاسین وائی کنوائی یا ایوہ المزمل وائی کنوائی یا ایوہ المدسر وائی کنوائی اتحیاتو کی چناسی یا ایوہ النبی وائی کنوائی منتجاوی چه تاسو وائی پا مانزک وائی پا قرآن کی وائی یا غصید اور مرچی یا رسول اللہ وائی مدا غلط دے جواب پکار دیکھنے یاسین چاوے نہیں دیورتا اللہ اور زرکم سوالا خدا رسول اللہ پر خبر تک وقت کیا نہ بچیا دس خدا بواسیر ماری سمنا کہنا کہتا چکے یاسین چاوے نورتا یا ایوہ المزمل چاوے یا ایوہ المدسر چاوے یا ایوہ النبی چاوے اللہ چی سویلی دی اغزر ہوئے ماں تا اللہ نے تا پوسو کچھ گھر پہ بلی ویلی دی ٹھیک دیکھا نا زخو اللہ لے لی دی دا اللہ خبر اکم زان نخور تا آواز نکم اللہ لے تا آواز کرے دی زخادی اگر دا اللہ خبر دو آواز اتا اللہ تو کچھ جا ایوہ النبی ہوئے ماں نما تا اصلا دا معراج پہ واقع کدا ویلی چھو حضور علیہ السلام چھ مرشم اللہ تعالی اور دا اللہ عرش پر مخ کے کہنا استے نے حضور فرمائی چھ زدہ سے کہنا استم لیکن تا صفحہ مانزے کے چھپا اتحیات کہنا ہی حضور فرمائی دا سے کہنا استم نو اللہ مانا تفوس کو چاہ زمان حبیبہ دوست چھ دوست نرازی نو ستو فر غوری تو دمر لے نرالے تا مالا ستو فر رولا نے حضور فرمائی چھ ماں ورطا ہوئے اتحیات للہ والصلوات والطیبات اے اللہ ما خپل ټول بدنی جسمانی مالی عبادتی بتا دے تو توفیق پشانتے روڑے ماں جو تو خر اڑے تو خدا ہر سنا مبر رہا ہے تا تو خدا ہر حاجت نشتا نو رب العالمین کے دا تو فق قبول کا نو دا فرمائے اللہ دا ہوئے چاہو اللہ دا ہوئے السلام علیکا ایوہ النبیو ورحمت اللہ وبرکاتہ چاہو دا اللہ ہوئے دا چھے تپا تحیاتو کے وے دا اللہ ہوئے نو دا خدا اللہ کلمت زمانہ دا تا مالی نے اعتراض کیا تاسو پہ خبر پیش ہوئی جواب ورکو نشی والا خبر دے دلتو فکر کی چوانا جواب ہے نو عزیزانا خبر دیلی دی بدی پہ مذہب یہ خبر میں بشمار آگا خو اس رازم یہ بلدہ دے دا اگا قائد پہ پریگا مرزا سیب چے مرکے دو دا احمد رزا چے مرکے دو دا دے بریلیان دا مشر چے وفات کے دو نو دیو وسیعت نامہ اولی کلا وسیعت نامہ خو پیجن دا دا غا وسیعت نامے تا وہی وسایا شریف وسایا شریف پہ نامہ ایخی دا پا غا وسیعت نامہ کے دلی کلی دی اور رہی ہے وہی چھ زمن شما دے دنیا نلال شما نو کل کل ماتا سرکوے چرگا کل کل پولو چھ پکی دا دوری رخوی کل کل آئس کریم چھ پکی ملائی گدوی کل کل دا دوری اخی اخی اوبو دا ماتا راستا وی دا ماتا وہ امرے دا زہ دروغ نہ ویم زما دے پر خدای قسمی داغ ویلی دی داغ کتاب کی لکھلی مال راست ہوئی اس تاسو تا ویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چہ انسان پا دی دنیا کے کم وقت ملی نو داغ رب خوار ختم شی دنیا کے داغ رزق پاتے نشی دے نہ پس تا قبر کے غفرات نہ کئی پس واری دکھا نا دا زمین دا فتنی چی کبھی گدی دا درما و یوما و سلوی اختما دا چکم مسلمانان مری پسی کئی دا دا دے فتنی دا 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 دے احمد رضا شرارت تے دا دی دا گمراہی دا چمن کے راگا دا کرے دا اور خزی سوئی ای دا اغا چرگان دیر خوخو دا اغا کوفتے دیر خوخو اور دا اغا کیمہ دیر خوخو اور دا اغا کدو دیر خوخو اور دا اغا بردو دیر خوخو نو لاس پر پورتا کی دے کدو باندے دے چرگا باندے لاس پورتا کئی چی اغا ہی خوری اغا کمر کی خوری دا دگا دا کرے دا زکا دوری کے زمن شمن مال دار آواز تا رہی بے شمار سی جنا یہ پورا لس دے پکے تردی پوری نکلی لی اس کو کہ کولا بوتل لے پر خواہ دا لمنے دے بوتلو لمنے دے ورطا رہے لیے بوتل دے تے زور دے ورکن آگے دا سوڈا یا لمنے دا شربت پر آوتا وہی دا بوتل امام کلا کلا راستا رہی اس تا سوائی رو کہ جب دا عقیدہ صحیح ہو دے عالم ہو پخپلن گمراہ و خلقن گمراہ اور بدقسمتی زمین میں دادا کہ خلق اور پسینی اور منت گمراہ ہوئی دا تیل حکومت اور پسینے دا تیل حکومت
وزیران کبیران ټول ورسره دي او هغه ته رښتیا خوی مونږ ته بدوي اوس مونږ بد پسې یو سیم وایي هغه د رسول الله سره مینه ده ستاسو مینه نشته زمونږ د ایمان دنیا ته رسول الله مینه ده. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. تاسو کے دچا ایمان کامل کے دے نشی سو کوئی جواب راکی تو سو کوئی تاسو کے دچا ایمان کامل کے دے نشی تر سوچ تاسو دا مور پلار بچی اور دا دنیا دا ہر کس نہ زیادہ مینا دا رسول اللہ سر پیدا نہ کی تاسو ایمان کامل کے دے دا خو زمدہ قیدہ دا مون مسنگ رسول اللہ سر مینا نہ کو زمدہ دیر مینا دا ورسرا لیکن دا مینا تقاضا دا دا چے دا چا دا رسول اللہ سر مینا دا چے دا رسول اللہ پر لار روان چی کنا مینا دا رسول اللہ سر کن اور گیرا میں دا تماتر پشانت مخی جوڑ کر دے گیرا خیم دانے دا رسول اللہ سر مینا دا جنوس رہو باسی دا رسول اللہ دا میلاد شریف جنوس مشر دے جس پی دی اور جنڈی دی اور ناتو میں اور چھے گوری دا پخپلا پا مخ ٹماتر دے دا رسول اللہ سنت پکی نشتا بدرے منزونے تے کزاشی پروان نشتا خمینا دا رسول اللہ گناہ کوا ہر سے کوا خمینا رسول اللہ دا یو نوے مسئلہ جوڑا کرے دا رسول اللہ سر مینا ساتا جنت تا بزے دا بالکل غلط مسئلہ دا دا اصحاب نزیات امینہ دا رسول اللہ سر بچاوا لیکن اصحاب کرام منزون کول گیر ساتلے جہادی دے کول سختیاں نے برداشت کول قربانیاں نے ورکول صحیبہ مینہ کو دیتا وی مینہ ان پولا اور سرا عملہ نے ثابتول چہ زمان دا رسول اللہ سر مینہ دا بدبخ دا دروغ مینہ کے خلق سر بہر حال عزیزان قبل کو دیری وقت دیر کم ہو پاکہ دمر لویا مسئلہ دا 1876 نہ تردی پوری مامش و بیان ہو لی لیکن یو خبر تا سپورتا کون کہ آو رہیے کہ ظلم غاڑی ہو کہ غاڑی کہ خپکے گئے کہ خوشا لے گئی دا خبر زمان ہو رہی اسلام پا کون روی زمین چتا کون روی زمین بانشتا پاکستان و پا ہندوستان کے دا قبرون تا سجدے غلافونا جنڈے جاروگان دا حل کان دا حل پیر نا غختل قبر نا غختل زمان دا پا خدا قسمی پا کون روی زمین چرتا نشتا سوا دا ہندوستان و دا پاکستان تاسو کوئی نشوئی ولی ولی دل تشتا پا روی زمین ولی نشتا اسلام خو علتا مشتا کنا علتا دا قبرون نا خلق ولی نگواری علتا پا قبرون جنڈی ولی نشتا علتا جاروگان ولی نشتا اللہ دا تاسو کول مدینی میں نظری تا دا رسول اللہ پر روزہ باندی جاروگان نشتا رسول اللہ پر روزہ باندی مال گا نشتا دا رسول اللہ پر روزہ باندی کانی نشتا علتا سوک اغا پزان نوہی دا چکم کانی نیخی دی دی پا درجہ کے دا غم نوی دی جواب راکے نوی دی شیخ صاحب جواب راکے نوی دی نچے نوی ندی نتاسو صاحبانو دا کانی پزان نوہی دا بدعات مکوئی دا شرک مکوئی دا دا رسول اللہ تاسو توہین کوئی اغا نو گئی نوی گئی تاسو پر رول روی زمین دا دیشتا قبر تا سجدہ نشتا پیر تا سجدہ نشتا قبر نا غفتل نشتا قبر باندے حلالی نشتا یو لسمتا تول روی زمین نشتا دلتا ولشتا ما تاستا شروع کے خبرہ کروا بیاو ہو رہے دلتا زکشتا چھے دلتا انگریزان و حکومتو او دا فرقہ حکوم انگریزان پیدا کرے دا دا انگریزان پہ اشارت پیدا شوی دا نو انگریزان ورکو دا چل خیلے دے سروچت کا بابا او اگر دا انگریزان دا مرزا مطابق دی دلتا کہ دا فتنی شروع کری دی او دا چھے سبی نے او سبی کئی دا تول دا انگریزان پہ اشارت کئی دا دے دا دین سرا ایس تعلق نشتا وامر مصحبہ خدا دا پارا دا سی فتنہ نظام ساتھیں اللہ دا پارا دے فتنہ نظام ساتھیں دا یہ رول میں ہوئی چھے زمین گا کلے دے آگے کی یہ زیارت دے پارا کری کے دا جمعہ منزم کی گئے دا اختر منزم کی گئے حال دا دے چھے مخکم تے قبر دے رستم تے قبر دے چھے کمزے کے خلق منز گئے مسئلہ ہو رہے دیرہ ضروری دا دا شریعت حکم دا دے چھے کم یو کلے دا مصر پہ استعلاح کے نرازی مصر عربے کے وئی شہر تا آغا شہر آغا کلے چھے دا خار گندے ضروریات پا آغا کلی کے موجود ہوئی کفن پہ کے خرسی گی دا تو رات لو وسائل ٹول موجود ہوئی اور چاہتا سا تکلیف نہیں دکانوں میں دا ہر قسم دا ضروریات التا موجود ہوئی آغا کلی تا مصر ویلی شی دا
داس مصر جدا جمعیات ہو پکے پورا کیجی التا دا جمعی موز یا دا اختر موز جائز دے اور پنیر ورکوٹے ورکوٹے کلو کے نہ دا جمعی موز کیجی اور نہ دا اختر اور کسو کے کئی دا جمعی موز التا اگئی باندے دا ماس پخین موز پاتی کیجی گناہ گاری دا ایرور میں رئی کہ میں ایک عام راتون دی ماتا دا جمعی پرہز دے پا جمع دعاو کی کہ اللہ تعالیٰ ماں دا قرضوں اور دے سخت زندگی اخلاص کی رب العالمین دے پخل فضل و کرم کی اللہ تعالیٰ دے دے بزرگ اور دے پخاطر دے خپل حبیب پخاطر دے دے مشکلات آسان کی دا یورن میں ہوئی ماں چاہنا سنور لک روپے قرض واخست پاگے باندھے سے کاروبار کو سر اچت کئی لگ رہی سنور لک روپے میں چاہنا قرض واخست پاگے کاروبار کو بیا ما سر دا سود پیسے دی سنور لکھ روپے آگا ما یورے پا کرز کے آگا سڑی لمی ورکے اس دغا پیسے چی کم ما پا کرز اخستی جو زپی کاروبار کن دا ما دا پارا حلالی دی او کا حرامی دی دا مسئلہ میں دیر زلے بیان کرے دا زما خیال دستا سو ذہن دا زما خبر منینا حالانکہ زدور سادہ الفاظوں کے خبر رکھوں گو رہی رو کہ چا سر دا حرام پیسی بھی سر اچت کا بابا سر اچت کا کیا سر دا حرام پیسی بھی دے حج تک لگواڑی دے روجی نہیں بلواڑی اور پوری بھی چپے بند نے جمع حج کی جن میں روجی کی دے دے لارشی بل چاند مجھے قرض واس لی دمرا قرض سے دے پہ روجی نہیں ویشی یا دمرا قرض سے دے پہ حج لارشی جو حج کی یا روجی تیری سی نہ دوسرے چکن حرام پیسی دی آگے نے دیکھ پل قرض ادا کی قرض ادا شو اور اگر پیسے چ قرض خستے بھی اگر دو دپارا حلال دی اگر کا اگر سڑی پہ حرام گٹ لی وی تو خبر پہ نہیں شوئی اگر سڑی پہ حرام گٹ لی وی لیکن چ تالا قرض در کی نو قرض پیسے تا دپارا حلال دی قرض پیسے تا دپارا اگر خبر ہے بل تو ضروری نہ زیادہ مسئلے بیان کم کرتا یہ سڑی معشوم پیدا شو الگ وہ رکوالی کے اگر الگ چال اگر کو کہ داستا شو داستا جو شو اگر لوگ کو اگر زوان شو اس نے کہا تپوس کہی کہ دگا الگ کہ دچا ہو کہ اگر پلار بر شو کہ دچا نہ دے پیدا دے یہ داغا پہ وراثت کے دد حق شتا ہو کا نشتا وہ نہیں نشتا یہ داغا زو دے داغا تو نطفے میں پیدا دے آز حقیقی زو نہ دے استا سے وہ خبر بن بلم کوئی کم یو الگ کا سوک واخلی لوئی کی معشوم توپنا ندا ددا حقیقی زوئی نہ دے اس دد دا لوئی نکا دی الگ سر رکھے گی جائز ادا خبر بول رہا دد دا لور چچا دا معشوم لوئی کرے دے اور زوئی گلی دد کا خپل لور بھی نداگی نکاح دی الگ سر جائز ادا خبر بول رہا یہ ددی الگ تخپل پار پر میراث کے حق تھا یہ مسئلہ اس غدیری دی یہ مسئلہ من دا ہندوانو میں ازدہ کرے دا دو سوہ کالا من ہندوانو سر یہ زیتر کرے دی بیری خبری کے من دا ازدہ کرے دی یہ خبر دام دا کہ زمین خز دا ہوئی کہ دا چار شمبے پورز بان سکار مکوئی چار شمبے پورز سفر مکوئی چار شمبے پورز بان جامی من منزئی چار شمبے پورز چا سرا اقرار نامہ مکوئی ولی وی دا دیرہ من سورز دا نقصان بئی تاوان بئی گناہ بئی دا بالکل غلط دا دا ٹولی رضی دا اللہ دی ما تو غکے دی کور کے زنانوں تو داو آئے دا ٹولی رضی دا اللہ دی اور دیکھے یو رضی من ہو سن دا ہر یو کار پکے چھتکے جائز دا کچھ جائز کار بھی غلط کار پکے مکھو یا بلا مزیدار خبر ہے جی کلے دا ایک چرتا یو کور کے دا چار شنبے پورز ملے اوشی نے خزی سکائی وہ یو شن دکے روڑی خاخ روڑی اگر دا کوٹے دا سر دا پاس کی دی ولی وی دا ورز دیرا خراب ورز دا سے مجھے پا مون بانی عذاب راش نشین خاخ کی دی پا دا نوی نوی علمون نی دی خوز و خلی خبر دا کمزی نی ازدہ کری دی دا تول بے دینی دا گمراہی دا دا اسلام کے نشتا اللہ دے مون آمان را کی دا مسئلہ من دیر زل کری دا خو ہر چاہتا پیخی گی خلی دا پارا لگورتا وکی دی دا ریر میں ہوئی کہ زم کا کاروبار پہ پینڈا کے لے اور کورم پہ خبر کے لے من کاروبار دا پارا پینڈا تم زو پہ خبر تو ہم راضو
نمون بمون قصر کو کا پورا بکاؤ کم یا سڑے چیک پل کورنا پا سفر روانشی اتو سلویخ تا نیلا نمخ کے مزل بھی دد اتو سلویخ نیلا نمخ کے لارشی یہ دو بشریت پر انا کے مسافر دے اس دے چے کم زی تزی کہ اغزے کے دے دا پینزل و سروزو نا کم ہی ساری سوال سروزے یاد دی نا کم ہی ساری نو دے کہ آلتا اورسی ہم مسافر دے دے با آلتا قصر منز کئی سبور رکاتا منز فرض چکم دی اغبا دو رکاتا کئی لیکن کہ دا پینزل و سروزو پا نیتا زی نو بیا دے مسافر ندے آلتا چی اورسی نو پورا منز بکئی پا لارا کے دے مسافر دے لیکن آلتا مسافر ندے دو مسئلہ اس ددی مطابق دادا جو دلتا دد کور دے التا دد کاروبار دے التم دد کور دے دلتم دد کور دے نہ دے دلتم مسافر نہ دے التم مسافر نہ دے نہ پلا رکھے مسافر دے لیکن چ التا رسی ان پورا منصب کئی دلتا چیری حب پورا منصب کئی دا پا ہر کتاب کے شتا جما دا کی لکھل ہوتا تو ضرورت نہیں شتا دوشتا خاون خزا فرسی لکھ لی دا پٹکی متعلق چاہ تپوس کرے گی ماں سرونی نا جب تاپو کم جدا سنگا پٹکے داوئی چمیان صاحبان دیر داسی دی کہ مانزے کا پارا پٹکے میں ہوئی پٹوتا مینس کئی آیا پٹوتا مینس کی اول مسئلہ دا ہو رہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پٹوتا مینس کرے چونکہ اگر پٹوتا مینس کرو مینس کو پٹوتا کی گی دادا ہی سنت چھو لیکن فضیلت دا پٹکی دیر دے ٹوتا سارا مینس نہ پٹکی سارا چھ مینس کئی میں انیس درجے ثواب اور فضیلت زیاد دے یہ حیران ہے نا کہ ملیان صاحبان تو دا پتا دا کہ حضور ہمیشہ پٹکے پسر کرے گے نو آغای پریخ ہو اور کلا کرے تو پہ پسر کرے نو آغای عام دا یا رور میں تاسکول تا خاص کئی ویز دیر مریضوں میں قسم قسم مرضوں میں زناب پٹول وجود کی دی ما دا پارا دیر پر اخلاص را دعاو کئی چہ رب العالمین مال شفارہ کی پیزش پہ تکالا ویز ما عمر دے اور ما تمام عمر پر بیبار ہے کہ تیر کو دعا راتا ہو کئی چہ اللہ تعالی مال صحت کاملہ ورکی رب العالمین دے طول اہل اسلام سرا ولی صحت کاملہ ورکی دارور میں تپوس کئی چہ تبلیغ کو صرف دا اللہ پر لا رکے صرف دمر قدر کار دے نا تبلیغ کو جہاد دے نفس را جہاد دے مال سر جہاد دے بال بت پر خو سر جہاد دے تکلیف برداشت کو جہاد دے نو دا جہاد دے تبلیغ کول دے جہاد ثواب اللہ تبارک و تعالی والا ورکئی تیرہ جمعہ ماویلی کہ زمنگا دا دے رور موجودی داما غلط آدھا تس تمویلی کم دا دے ناما دا عبد العالی موجودی اب ویلی شی پلار تا آلہ ویلی شی ٹولو نلوی تا تا سوائی کنگا سبحان ربی العالی آلہ وائی کنگا سو پولو نلوے نا عبد العالی دا پولو نلوے پلار نو ناما غلط شو کنگا کوئی نشوئی نما دا ویلی چی داد نانا غلط دا نو دے وی چی باز خلق وی چی آغا دا قرآن پاک پس سور لسو جبو کی ترجمہ کرے دا بلکل درو لعنت اللہ علی الکاذبین بلکل درو گو یا غنہ دے کرے پس سور لسو جبو کی بلکہ آغا پہ یہ اردو کے ترجمہ کرے گا آغا ترجمہ سنگا دا چھ سوقت زدہ موجودی مذہب دتا بیانوں دا دے فرقے بیانوں میں ثبوت بزان سر رو رم دا بتاستا خیم چھ آغا سنگا ترجمہ سنگا کرے گا اللہ دے دا آغا دا ترجمہ نمگو سات دا دوی جنے پر چھوے اللہ تبارک و تعالیٰ دے تا سر بے خوکی چھتا سو پر شوق کے ناس دے غمر دے دا دین بیان دیر پا غور آ رہی رہنا دیر پا شوق آ رہی لگ اسلام کا دیر خطرے پیخی دی اور دا اسلام دشمنان کور پا کور محلہ پا محلہ موجود دی جماعتوں نے کم دی بازاروں نے کم دی خدا دا پارا دے دشمنان نظام خبر کئی اور اللہ تعالیٰ دے تاسو اور منگا اور اسلام پا خپل حفاظت کیوں سا دی دعاو کئی پا اخلاص سرا یا اللہ دا خپل حبیب خاطر
یا اللہ د خپل حبیب په خاطر د دې جمعې مبارکې ورځې په خاطر پروردگار د خپل کل اسماء الحسنا په خاطر الله دا سمر مسلمانان چې دلته ناست دي الله د دې ګناهونه معاف کړي خدا دې په شوق سره ستا د دین بیان ته ناست وو پروردگار د دې ناستې په برکت د قیامت په ورځ دې د خپل حبیب سره په جنت کې داسې کړي یا الله د دې دنیاوي او اخروي حاجتونه پوره کړي خدا دې په دنیا او په آخرت کې چا ته محتاج نه کړي الہ العالمین د خپل درگاه نه د دې حاجتونه پوره کړي پروردگار اسلام نہ پر زمین باندھے بڑے بھر کے دشمنان دا اسلام ہر جگہ کی چیز تباہ و بربادی پروردگار افغانستان کے امن و خوشحالی راول دا برباد افغانستان یو زل بیا آباد کے اللہ دا افغانستان غم زپلی مسلمانان پر خوشحالی باندھے لے پروردگار خپل قدرت کاملہ سرا ټول مہاجرین سرد عزت خپل کورونو ته ورس پروردگار پر کشمیر کے غازان و مجاہدین و سرا غائبانہ امداد ہوتے اللہ کشمیر آزاد کے پاکستان سرا شامل کے یا اللہ پر بوسنیا کے پچیشنیا کے پکنڈین کے پر برما کے پر ہندوستان کے اور پر فلسطین کے ہر زے کے پرو زمین چ مسلمانان مظلومان دی اللہ تعالی سر غائب نہیں دا خاص طور سر پر لبنان کے چ یہودیاں نو الٹا دیر ظلم راست تے کرے دے اللہ تعالی مسلمانان سر غائب نہیں دا پروردگار چ سو ظلم نہ کئی اگے لے لے سزا پروردگار پاک استاد حبیب پر مخ استاد دے شہداء کربلا پر مخ بانی زاری کرو اللہ پدے خیستہ وطن پاکستان کے چستاد حبیب دے امت وطن دے اللہ پدے کے دے شریعت دے خلاف دے حکومت نہ من خلاص اللہ من دے خزد غلامے نخلاص اللہ من دے خزد غلامے نخلاص پر اردگار دا سے کسان بر سر اقتدار راولا چہ تب آگئی نہ خوش آلے او آگئی دتا نہ خوش آلے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمت اللہ گران اوریجن کو داد ڈاکٹر صاحب بریلے نے بیان یو سلو گوجش نمبر 61 کے ردی دکان نہ ترلا سکی دیشی